زمانم عدنان دی او د دې زې اوسیدن کې 4 صدې په 2020 کې دا لیبرری جوړ شو مخکې به خلک څوک به یو طرف ته تر څوک به بل طرف ته تل او دا 2020 کې دا لیبرری جوړ شو ډیر خلک په یو ګڼ تعداد کې دل تر راځي دې زې کې سټاف ډیر زیات کوآپریټیو دی انوایرنمنت هم خري موږ ته یو څو ایشوز دي هغه ایشو ډومبه ایشو خدا چې د شا طرف ته یو کندره غټه کندره دا غین اسمل راځي هغه د وژنا چې کم دل د ریډر راځي ډیسټرب کیږي دوی مسله زموږ دار چې مخ کې بدل ته په تازه ورځو کې کسان په زیات راتل اوس کم راځي دا غي ایشو مین مسله دار چې د دې کې پیس سیوا شو مخ کې پیس نو کوم نو لګو اوس ډیر شو او هغه پیس چې ګورنمنت کم یادې نه یادې چې دا د بوک سکیورټی را کو ګورو نو دې کې بوک تقریبا چې اوریج دا غي پرایس واچنه تقریبا را 2500 دغه شان راځي او دوی فیس خیره تقریبا 1000 روپے نو اگر دوی سکیورټی من را خو دوی د دې د وجه نه زمونږ چې څومره ریډر دي دا غوی هغه رات چې کوم هغه ډیسټرب شي ویلي درې مسله زمونږ دا جدي کې مونږ ته اوبو مسله را سو پیری مونږ د ایس صاحب په نوټس کې مرا وصل دا سو نور کسان ته مونږ وي خو دا پر زمونږ د اوبو مسله حل نشو نو زمونږ دا مسله وي الرحمن الرحیم زمانو محمد عطیف ته او زه پېښور یونیورسيټي پولیټیکل ساينس سټوډنټ یم زه د 400 ضلع اوسیدونکی یم او دا پبلک لایبرری 2020 کې زموږ لپاره جوړه شوې ده دا یو جنرل پبلک لایبرری ده دا کالج سره افیلیټ نه ده جنرل پبلک لایبرری ده نو زه ستاسو یو څو مسټیکس دور کول غواړم چې دلته هر څوک راتلی شي عام پبلک ماشوم جنۍ ځوان الک هر څوک راتلی شي دلته موږ ته ډېر زیات فیسیلیټي پرووایډ شوې دي پولیټیکل ساينس حالانکہ د پولیټیکل ساينس ډیپارټمنټ سټوډنټ یم نو دلته ما ته ډیر زیات مطلب بکس ملاویږي ډیر ما یو بکس اوړی دی د 3000 داغې پرایس دی چونکہ زه داغې افورډ کولی نشم نو دا د لایبرری ما سره یو ډیر غټ تعاون دی هغې نه علاوه چې دلته کوم ایشوز دي نو هغه د اوبو ډیره غټه مسله ده پبلک لپاره د اوبو ډیره غټه مسله ده او د سکول اوبه نشته بل دلته زمونږ یو ملګری میشن کړ چې دا کنده دا او دا غي نسمل راځي نو دا غي یو نیگیټیو فیدبیک په زبر کوم چې دا مسایل دي زمو حل کړی شي او دا یو جنرال لایبرری د دلته هر څوک راتلی شي باقاعده دا س انسټیټیوشن سره افیلیټ نه ده دا پبلک لایبرری دا 9 ا ایم نو کلاوی کی تر 5 پی ایم پورې ما جګر او د چټیانو مطلب دا سمسله نشته چې چټیانې د انسټیټیوشن چټیانې وی یا د کالجز د سکولن نو راتې بم چټی دا پبلک لایبرری دا او دا هر مطلب کلاوی زمان نعمان احمد دی او دل دی چار صدی پبلک لائبریری کی ایز اے لائبریرین ٹو جاب کوما چار صدی پبلک لائبریری چکم دیکھا دا ڈپارٹمنٹ ڈائریکٹریٹ آف آرکائوز اینڈ پبلک لائبریریز چکم دیکھا دا غی یو برانچ دی او دی کے منگ سر چکم دیکھا دا چونکہ یو پبلک لائبریری دن ایوری ممبر آف دا کمیونٹی ایوری پرسن چکم دیکھا دا ایکس اسکولی شی دل تمنگ چکم دیکھا بک سروسز ام ورکو دین علاوہ منگ سر چکم دیکھا انٹرنیٹ سیکشن ہم اویلیبل دی اگے دا پارا چکم دیکھا فیس دی مونگ 20 روپیہ چکم دے کنا گھنٹہ داغا کو دین علاوہ مونگ سر ریفرنس بکس مونگ سرا اویلیبل دی اسلامک بک مونگ سرا اویلیبل دین علاوہ انگلش لٹریچر مونگ سرا اویلیبل دی اردو لٹریچر مونگ سرا اویلیبل دی فیکشن مونگ سرا اویلیبل دی ڈرامے مونگ سرا اویلیبل دی مطلب چ کم یو فیلڈ آف نالج دی پاگے ٹول بانے مونگ سرا کلیکشن اویلیبل دی مونگ سرا ٹوٹل کلیکشن دا لائبریری چکم دے کنا آغا 7000 پلس مونگ سرا بکس دی داغی نے علاوہ مونگ تے لائبریری تر روزانہ اخبار راضی انگلش اخبار ہم راضی ڈان نیوز پیپر ہم راضی دا نیوز ہم راضی داغی نے علاوہ رسالیم مونگ تے لائبریری تر راضی آغا پر ریفرنس دا پر دل تے اسٹوڈنٹس چکم دے کنا آغا ریڈ کولی شی ریفرنس بکس چ مونگ سرا کم لائبریری کی دی ڈکشنری دا مونگ سرا انسائکلوپیڈیا دی مونگ سرا آغا دا لائبریری کے دنن ایشو کولی شی آغا دا کور دا پر چکم دے کنا ایشو بلنی دی او داغی نے علاوہ لائبریری کے جمنگ سر جگم دے کنا باقی کم بکس دی نو داغی خپل پروسیس دی اسٹوڈنٹس دل تو صرف اسٹڈی کی نو داغی نے سب فیش تھی داغی جگم دے کنا صداغش تھی آغا پری آف کاسٹ دل تو جگم دے کنا اسٹڈی پوری شی ہو چکو بیا یوزر چکم دے کنا آغا کور دا پارا بکس اڑی نو داغی دا پارا بیا دی چکم دے کنا یو پروسیس دی ممبرشپ پا منگ سر کئی دا ممبرشپ جگم دے کنا بیا جنرل منگ سر اسٹوڈنٹ تھی اور منگ سر جگم دے کنا اسٹوڈنٹ جنرل ریڈرس دی اور منگ سر اسٹوڈنٹس دی دا جنرل ریڈرز دا پارا کرائٹیریا دارا چاغی دا پارا فیس چکم دے کنا آغا 1000 روپیہ مونگ سرا فیس دے او 1000 روپیہ مونگ سرا سیکورٹی دے سیکورٹی با ریفنڈیبل بھی او فیس پہ چکم دے کنا آغا با گورنمنٹ تجمع کی گیا دا آشان دی دا ریڈرز دا ریڈرز چکم دی دا آغی دا پارا مونگ سرا
500 روپیا مونږ سره صرف سکیورټی فیس دی دا غین علاوه مونږ سره چې کم دې کان دا لیبریډیز تاسو په کوآپریشن سره او دا مونږ د عوامو په نوټس کې دا خبر راوستل غواړو چې دا لیبریری چې کم دې کان دا یو د کالج سره افیلیټډ یا چې کم دې کان بل انسټیټیوشن سره افیلیټډ نه ده او دا یو خپل سپریټ لیبریری د پبلک لیبریری ده نو ایوری ممبر اف د کمیونټی چې کم دې کان دا ایکس سکولی شي دا چې کم دې کان حکومت د عوامو چې کم دې کان د کمیونټی د پیدې لپاره د دې دغه لپاره چې کم دې کان دا کلاو کړی را سٹارټ کړی دا 2018 نه چې کم 2020 نه چې کم دې کان د دې سرویس دا سٹارټ